اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود قتل اصحاب الاخدود النار ذات الوقود۔ سورۃ البروج مکی صورت تے۔ ربط و تړون د دې مخکینی صورت سره دا دی البروج نوم چې دی البروج اول آیت نه ماخوذ دی برجونو والا ربط و تړون مناسبت هغه مخکې سره دا دی سورۃ انشقاق کې منکرینو ته اخروی تخویف و آخرت د عذاب نه روا، دلتا ہوتا دنیاوی تخویف دے اصحاب الحدود و فرعون و سمودیان و واقعات پہ پیش کی چوکو رکھا نا دیسرے میں دنیا کے سوکلو کافرون منل دا اللہ مخالفت ندم بندے دل نا اللہ دنیا کے تباکلو واقعات بہت پیش کی دا اصحاب الحدود دا فراعنو و فرعونیانو دا سمودیانو دغشان التکی نیک محنت تا ترغیبو چی کڑاو کوا محنت کوا حق پرس یا حق پسیزا دل دا بد محنت نتیجہ ذکر گئی چاگہ دنیاوی و اخروی عذاب دے کفر نہ کی شرکو نہ کی نہ بندی کی نہ من کی گی دا حق لار نسی نہ اللہ تباہ کئی کا نہ خبیا۔ دارنگ فضیلت دا صورت دارے سنن نبی داود کی حدیث نقل لے حدیث 805 جابر بن سمورہ رضی اللہ عنہ فرمائی کہ نبی سلم اولوس تلوے وے پمانزہ دا ماسپخین کے اور دا مازیگر کے سورۃ طارق اولوس تو والسماء ذات البروج و دا غشان نور سورتنا لیکن دا ماسپخین و مازیگر منزو دا سنگ پتو لگے دا نہ دے کہ حدیث تا لیکن صحیح مسلم کے نور چیو نمٹے کے با نبی صلی اللہ علیہ وسلم کارا کاؤ پکی لکتے اس بے اوچ دی ووری لیکشتا دے روایت اشتا پا دے کے پدے وجاغی تو معلومی دا تفسیر سالبی و موضوعی روایت آغا نمخ کے نار روان کرے دے ہر صورت کھیلی کی دلتیم لکلے دے چاچے سورۃ البروج لستن اللہ بدلا اجر ور کی دنیا دا ٹھولو جمعو برابر ٹھولو عرفو برابر اور دا دے لسچند بولا ورگی دا دے ٹھولو جمعو دا عرفو دنیا کے جسمت ریشوی دی دا دے دشمیر لسچند دا ثواب بولا اللہ ورگی خفاجی لکی دا حدیث موجود ہے حاشیہ دا شہاب کے جواہر القرآن ربط لکی دا مخ کے سرادہ دی صورت مناسبت و توڑنو۔ اس صورت میں احوال قیامت پر شواہد کا ذکر ہے۔ صورت سابقہ سے بطور ترقی نیز اس صورت میں توحید کا ذکر ہے۔ مخ کی ویلیو گزشتہ صورت کے سورۃ انشقاق کے شلم آیت کی ایمان نور اور ان کو لزجرو لا یؤمنون دلتے اتم آیت کے دا کافران و بد خوی ذکر کی چی ایمان رول خلر خبر دا سرنا دا حق مقابلہ کی دا حق منینا حق لمخ لرازی دا حق مخنی سی ایمان خلا لر خبر دا مانا ایمان سی ایمان سکے اگر صحیح سیز بندی دمرا ناسود دی موزر دی موزرو مخ کی صورت کے شپاڑا سمنسم آئے دا پورے دا حشر اس بات باندے شواہد و گواہے ویچ قیامت شترے و پاگے قسمون و گواہے پیش کولے پدی صورت کے احوال قیامت آگے باندے شواہد پیش کی خواہ گواہی و پیش کی دعوت صورت صدا دا قیامت منکرینو تا مکذبینو تا مخالفینو تا تخویف و یرا انا بطش ربک لیکن ستا دا رب گربت ورڈر ساختے آدھے اونی سی کنن بیا بدے سوک بد اخلاص نکلی شکور یاد ساتا منکرینو دا تخویف سے انا بطش ربک لشدید لینا ہوئی رہے گا شرک فی التصرف و شرک فی العلم بانبا امرد بھی بدے کے اللہ اسم حسنہ بدے کے ذکری قیامت باندې درې شواهد دادي ابا خلاصه ده سدا
درې شواهد په قیامت باندې پیش کی، والسماء ذات البروج اول شاهد، دویم والیوم الموعود دریم شاهد، و شاهد و مشهود اول دویم آیتونو کې دویم آیت کې درې شواهد د قیامت پر راتلو باندې پیش کی. تخفیف دنیاوی نمونه قتل اصحاب الاخدود دغه نه واخلې څلورم آیت نه نهم آیت پورې. النار ذات الوقود إذ هم عليها قعود وهم على ما يفعلون بالمؤمنون شهود وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. دنیاوی عذاب نمونہ. تخفیف اخروی پس درہم خبرہ لسم آیت کے ان الذین فتنوا المؤمنین ایگنا کسان چه تنگی مومنان پا فتنہ کیا چاہیے صبری گنا تنگی یا سے بیسے تنگی دا ایمان دا وجہ تنگی مومن سڑی مومن خزے بیا دے خپل کار نہ صبری دی دا پارا عذاب دا جہنم دے دا اور سوزون کی خواہ اسمی گنا یا بس بشارت تے اول سمایت کے یقیناً مومنان وعمل الصالحات جنے کمول نے کڑی پخپل عمل ٹھنگ دی کسو گڈر ٹھنگ کی تنگ را تنگ کی کنا خودی ٹھنگ دے خلق تنگ یرا لانی بدمعشان را تاپس جدی ولی دا درس کئیو خودی نہیں ری کی دیکھ لگتے ایمان دا وجہ لگتے خپل منزولہ نپری دی خپل نیکن نپری دی خپل گیرہ نغور زئی لهم جنات تجری من تحت الانہار دے قائم دائم پادشے و خلق افتنان کی اجورے دے خودے ٹنگ پادشے و جنات تجری من تحت الانہار در پر باغاتی جنتون دی چروانی دی دا غید لاندی نیرون دریابونا ادا گوڑر لوگ کامیابی دا الفوز الکبیر دے خواہ شاہ ولی اللہ رحم اللہ دے کتاب نون دے الفوز الکبیر قرآن نماخوز دے کر دا ڈر لوگ کامیابی دا خواہ دا دنیا کے ڈر لوگ کڑاو کاؤ کنا ناغ لوے کڑاو دا اللہ لوے بدلور کی داول صورت پیش کی دولسم آیت کے مرکزی مضمون چاگہ تخویف دے دنیاوی دا مخالفین و مکذبین دا پارا ان بطش ربک لشدید استاد رب گرفت کو رڈیر سخت دا رب نو یرے گا محنت شروع کا دا رب گرفت سخت تو مومنان تنگے کنا اور چاہ ورطو وشتلو سو کہ اسم تنگی مکہ کے ہم تنگی اوسم خلق روان دے زی پزے تنگی دا رب گرب تے گور سخت کہ گیر کڑے گا نا نبیہ بدنوار پار خطائی دا اللہ بولوحیت بانے وہ اقلی دلائل دلیل اول و دیم انہو ہوا یبدع و یعید یا اللہ سمایت کے آغا اول پیدائش کڑے دوبارہ بیم کئی خواہ اللہ امانا درے مسلورم دلیل وہو الغفور الودود غفور دے ودود دے بخنہ کا ان کے دے محبت کا ان کے دے ود والا دے سنگ چراغ شان لائک دس والا سمایت کے دے پینزم و شفاقم ذو العرش المجید عرش والا دے عزت مند دے وم دلیل فعال لما یرید کا ان کے داغ کارنو دے سجیرادہ ولریم داغ سوک مخنیشی نوے امم مکذبہ داغی حلاکت اغا بیانی پاغی بانے با تخویف ورکی مخکنی امتونا منگو دلیل نقلیم ویلو شو اور تاتبا نمونم ویلو شو درم و درم نمونہ پیش گئی دا فرعون و سمودیہ نحال اتاک حدیث الجنود و فرعون و سمود زجر اور تخویف چکا مخلق دا قرآن منکرین دی اگلا زجر اور اٹھنا ورگئی یہ رہی ہے بل الذین کفروا فی تکذیب واکسان چے کافر دی پا تکذیب کی دی قرآن دروغجن کی دروغجنو توی اللہ چا پیر دین احاطہ کا ان کے دیئے گیر گڑی دی نبلسم و شلم مڑا تکذیب مکہ و قرآن سر شوق و محبت پیدا کا بل ہوا قرآن مجید فی لوح محفوظ دا قرآن مجید دے خواہ دا قرآن مجید دی عزت مند کتاب دے لستلو والی عزت مند کتاب دے دا سڑے پخبل ذلیل دے پلوح محفوظ کے دے دغه مختصر خلاصه وا اس په دغه باندې اکتفا وکړي کسان آشنا خبرې دي تفاصیل لیکي زه وې ماده دا دوه نمونې چې کوم ذکر کیږي ما تاسو ته وې
سمود و فرعون دا دو مثال نه دي د داوی د پاره داوی د اثبات د پاره سنو کلام داریږي. بیا د الله د احاطې صفت ذکر ده. آخر کې د عذاب نه بچ کېدو لپاره قرآن ته ترغیب ده. قرآن عذاب نه که بچ کېږي په قرآن به بچ کېږي. ہاں جواہر القرآن لکھتے ہیں خلاصہ والسماء ذات البروج سے لے کر وشاہد و مشہود احوال قیامت پر شواہد. قتل اصحاب الاخدود سے لے کر العزیز الحمید یہ تیسری شاہد کے متعلق ہے. متعلق بشاہد سوم بطریق لف و نشر غیر مرتب دابل تا تکلیر کم بطریقی پطریقہ دا لف و نشر غیر مرتب یو شیز غنڈ کی بے خور کی معانی ہوئی اصطلاح دا. کفار دنیا میں مسلمین کو کفار دنیا میں مسلمانوں کو ایذائے دیتے تھے اور اس پر شاہد ہوتے تھے. قیامت کے دن میں اس کے برعکس معاملہ ہوگا. تا تو پتہ لگی خواہ تا تو پتہ لگی تلا سزا گانے اور کہے کنا تالا بل تلا سزا گانے درکن. الذی لہ ملک السماوات توحید کا بیان ہے علی سبیل الترقی یعنی سب کچھ اللہ تعالیٰ کے قبضے و تصرف میں ہے اور وہی حاضر و ناظر ہے. لہذا حاجات و مصائب میں صرف اسی کو پکارو. ان الذین فتنوا المؤمنین تخویف اخروی آخرت کے عذاب سے ڈرو جو لوگ مومنوں کو سزائیں دیتے ہیں اذیتیں دیتے ہیں ایمان کی وجہ سے تنگ کرتے ہیں. ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات آخر تک بشارت اخرویہ. ان بطش ربک لشدید یہ شاہد دوم سے متعلق ہے دوسری شاہد سے متعلق ہے. جس طرح قیامت کا وعدہ سخت ہے اسی طرح اللہ تعالیٰ کی گرفت بھی نہایت سخت ہے. انہ هو یبدئ ویعید سے لے کر فعال لما یرید دوسری شہادت شاہد کے متعلق ہے. حل اتاک حدیث الجنود سے لے کر واللہ من ورائہم محیط پہلے شاہد سے متعلق ہے. جس طرح آسمان تم کو محیط ہے تم پر چھایا ہوا ہے اور تم اس سے باہر کہیں نہیں بھاگ سکتے اسی طرح اللہ تعالیٰ سب کو محیط ہے سب کچھ جانتا ہے اور کوئی اس کے عذاب سے نہیں بھاگ سکتا. بل ہوا قرآن مجید سے لے کر آخر تک یہ بل الذین کفروا سے متعلق ہے. بل الذین کفروا بل ہوا قرآن مجید راہ لانڈا خلاصہ شوا. والسماء ذات البروج والیوم الموعود وشاہد ومشہود. والسماء قسم دے پا اسمان گواہ دے اسمان ذات البروج چبرجنو والدے والیوم الموعود گواہ دا غرض چوادے کڑے شوی دا وشاہد ومشہود گواہ دے حاضری دن کے ومشہود غرض چاہتا حاضری کولی شیم. اول در آیتنا دے آیتنا کی دا اللہ قسم ذکر دے. البروج دبرج جمع دا برجن اخکارا کی دن کے تویلی شی تبرج دا جاہلیت آغا مخپلان دامون اخکارا کئی کنا دلت استوری و دا غید اخکارا کی دو زیون مراد دی. لفظ برج دا قلاگانو دا گڑو دا پارے استعمالی کی گڑی فلانا کنا گڑے دا دیوال دا گڑے نہیں دو ما کمنا چا خلق پاتی کی ناستی ہو دے کے خلق نمو نہیں خید اخپلو کلو کنا گجر گڑے ہو مازو گڑے ہو گڑی حبیب اللہ ہو دیکھو ہمشتا اللہ دے گڑی مخی دیکھو دے گڑی رستو دا. عربی جبا کے قرآن دوڑو کے دا پدے معنی باندے استعمالی کے بروجو چرت جداد آسمان پا صفت کے راشی کنا بروج دینا مراد آغا قل آگانے ہو دیدبان دی چپائے کے فرشتے اللہ معموری کلی دی چاگید اللہ پا ملکوت کے شیطانان دے و خاص حد ناخوان نپری دی ملعے علا پا حدودو کے مپری دے کدا شیطانان دا حد نوڑی کنا نغیبان شہاب ثاقب غرزی کی دا قسم بطور شہادت یا پدے دعوی بانے بطور دلیل خور دے شوی خواہ اللہ چے قسم کر دلتا دا غی ذکر مخ کے رازی.
مخاطب په دې صورت کې مکه مکرمه والا او طائف هغه فراعنه دي چې د اقتدار په نشه کې کمزوري مسلمانانو باندې مظالم کوي، ظلم پې کوي، خپلو قلاګانو ایوانانو باندې ایوان هغوی د دومره ناز و دومره ناز و فخر وپې چې هغوی چې ته په خیال کې هم دا نه راتلل چې الله چې علیم و قدیر دی هغه د دینه بدل اخیستی شي، دې له سزا ورکولی شي. نه الله چې کله غواړي دغه آسماني برجونه خپل فوجونه په دې خلکو راوستی شي چې دې به دا قلاګانې ګړی او دا ایوانونه روان کي، دا غرور بوله په خاورو کې میلو کي، هغه برجونه والا اسمان ګواه دی. ګورې د طایف ظالمه تا خو کاڼي وورول او د مکې ظالمه تا خو صحابیات او صحابه په منځ دوه کړلو او دا د خپلې مشرۍ په نشه کې که نه ستا خیر نشته دی. والیوم الموعود ګواه دا غرض چې واده یې کړی شوې ده، یوم د قیامت ورځ مراد ده، الیوم د قیامت ورځ د هغې واده الله کړی ده که نه. دا د هغې قیامت د ورځې قسم دی چې د هغې الله واده کړی ده. سورة القیامه کې هم د دې قسم خوړلی دی، دلته کې هم په دې قسم کړی دی. قیامت باندې قسم خوړل په خپله دغې د دې یرې ته اشاره کوي حقیقت ته چې دا یو بدیهي حقیقت دی او ښکاره کېدونکی، هر ذی هوش له دې نه د انکار کولو ګنجایش نشته. دا ډېر یرونکی ورځ ده. ګورې چې په دې باندې په خپله قسم کول دا کافي ده، دې دپاره دا ډېر د یرې ورځ ده، معمولي ورځ نه ده. وشاهد ومشهود وشاهد او گواہ دے وہ قسمیہ کا شاہد حاضری دن کی، ومشہود او گواہ دا آغا چاہیے تا حاضری کی دیشی فعل مفعول کا کنا. نجمی رز سوگوی دے کے مراد دا نجمی رز شاہد او دا عرفی رز مشہود یو تفسیر بدے کے دا دے. وشاہدن چې جمعې ورځ مراد واخلې که نه په حاضرېدونکې ورځې چې جمعې ورځ ده د یو دا تفسیر دی. یا څوک اندامونه د انسان شاهد دی او انسان مشهود دی، دا بې ګواهي کوونکي دي. ها تفسیر مطابق معنی وکړه بیا معنی بدلی شي. اندامونه د انسان دا شاهد دی، انسان مشهود دی، په ده به ګواهي کولی شي که نه، حاضری یا شهادت ګواهي په معنی. بل تفسیر وشاهدن یا انسان شاهد دی و مشهود د قیامت ورځ مشهود ده، لکه سورہ ہود 103 کې تیر شوي. تفاسیر نوٹ کوه، مختلف تفاسیر دی دیکھے دیکھے څه غلط نشته دی. بل وشاهد و مشهود نبی شاهد او د هغه امت مشهود. قرآن لستون کې شاهد او قرآن مشهود. یا کافر چې دنیا کې د موحدینو تماشا کوي که نه، دا کافر شاهد دی او مؤمن مشهود دی، دا تماشبین دی او دا ډېر زیات سمون خوري سیاق او سباق سره، ډېر زیات قیامت سره هم خوري، قرآن سره هم خوري، ځکه چې وروسته د قرآن ذکر راځي. او زیات سمون دی قتل اصحاب الاخدود سره، زیات سمون د تماشبین خوري. خلکو تماشې کولې که نه چې سروټ کا مې ګوم میں سیزو مکه کې خلکو تماشې کولې، یو به عاجز مسلمان راګر کړو په کوړو په لرګو به وو نور به تماشې کولې. یا هر مؤمن د قیامت پر ورځ شاهد او هر کافر مشهود دی. نو غوره دا ده چې دا دواړه الفاظ مطلق دي، مطلق آزاد دي که نه، نو ټولو ته شامل دي. ښه ټولو ته شامل شو، ټولو تفاسیرو ته تطبیق یې په دې طریقه باندې کړی. که د جمعې ورځ ده، که د عرفې ورځ ده، که د انسان اندامونه دي، که انسان دی یا انسان په خپله دی، که د قیامت ورځ ده، یا که نبی دی که د هغه امت دی، یا قرآن لستونکي شاهد او قرآن مشهود، یا کافر چې دنیا کې تماشا کوي په مؤمن باندې ظلم کوي، یا مؤمن د قیامت پر تماشا کوونکی دی د کافر به تماشا کولی شي. دا ټول به دې کې مراد دي. صورت کې فضا داسې چلېدلې ده چې ټکي راوړي دي لنډ، خو معنی پکې څومره پرته ده. فصاحت او بلاغت څه ته وایي؟ همدغې ته وایي که نه. دلته یو فایده لیکي شیخ حسن الکلام کې، د تیرو قسمونو جواب څه دی؟ چېرې قسم په دی او قسم په دی یا دا شاهد دی دا شاهد نه پسې شي.
یو قول دا دی چې د جواب محذوف دی چې ان هؤلاء معذبون چې ګن دې کسان له عذاب ورکول شي دا کم چې ظلمونه کوي نو دا قیامت نه مني قرآن نه مني دا ول روح کا څوک دا روکا کا حذف سے جواب قسم حذف سے عربی قاعده ده کنه کله حذفی بل قول دا دی چې نه ان نبت شر دی جواب دی جغروس راځي ان نبت شر ربک لشدید دا ارس گوا دی په دې چې ستا د رب ګرب کول ډېر سخت دی ته خو نن ظلم کې استالاس نیوي څوک نشي کوي کنه زور اورې کنه خو ګوره رب ګرب ته ګوره ډېر سخت خو کو رب ونیوي نو کوکې بدنو کاږي ګوره یو قول دا دی دویم دغه دریم قول دا دی چې دا اوپسې آیت قتل اصحاب الخدود عمدہ د دې جواب دی خو مخکې لقد مقدر دی او دا جواب دی لقد قتل اصحاب الحدود خدود هغه کندو والا کندو کې چې اور نه بل کړو که نه نه خو تباه کړی شو هلاک کړی شو غرق کړی شو یا غرق دی کړی شي نو دنیا کې چې ظلمونه کوي مومن باندې زیاتې او ظلم کوي که نه نه به تباه کېږي ښه والسماء ذات البروج و قسم ہے آسمان کی جس میں برج ہے والیوم الموعود اور اس دن کی جس کا وعدہ ہے وشاہد و مشہود اور اس دن کی جو حاضر ہوگا و مشہود اور اس کی کہ جس کے پاس حاضر ہوتے ہیں والسماء یہ ثبوت قیامت پر شاہد اول ہے والسماء ذات البروج اور جواب قسم محذوف ہے یہ آسمان جو تمہیں احاطہ کیے ہوئے ہے اور جس کے گھیرے سے تم نکل کر کہیں نہیں جا سکتے یہ اس پر شاہد ہے آسمان پخپل گواہی کی کہ اسی طرح اللہ تعالیٰ تمہیں محیط ہے اور قیامت کے دن تم اس کے عذاب سے کہیں نکل کر بھاگ نہیں سکو گے بروج سے 12 برج مراد ہے بروج جس کو سورج سال بھر میں اور چاند ایک ماہ میں طے کر لیتا ہے 12 برجنو نبی القیس په تخت کې دغه جوړو که نه 12 برجونه وو که نه دیوی 1200 تاریخ خو ډېر لیکلي و 300 د پاسه اور چاند ایک ماہ میں طے کر لیتا ہے یا اس سے 28 منازل قمر مراد ہیں تفسیر کبیر میں یہی لکھا ہے والیوم الموعود اور اس دن کی قسم ہے جس کا وعدہ ہے والیوم یہ ثبوت قیامت پر دوسرا شاہد ہے اور اس قسم کا جواب محذوف ہے یعنی یوم موعود جواب محذوف ہے یوم موعود سے قیامت کا دن مراد ہے جس طرح قیامت کا یوم موعود نہایت سخت اور ہولناک ہوگا اسی طرح اس دن میں مجرموں پر اللہ تعالیٰ کی گرفت بھی سخت ہوگی وشاہد و مشہود اور قسم ہے اس دن کی جو حاضر ہو و مشہود اور اس کی قسم ہے کہ جس کے پاس حاضر ہوتے ہیں وشاہد و مشہود یہ ثبوت قیامت پر تیسرا شاہد ہے شاہد سے وہ کفار مراد ہے جو دنیا میں مسلمانوں کو ایذا دیتے اور ایذا رسانی کے وقت ان کے پاس حاضر ہوتے مشہود سے وہ مسلمان مراد ہے جن کو ایذا دی جاتی تھی یہ شاہد ہے کہ قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ان کافروں کو سخت سزا دے گا اس دن مسلمان کفار کے عذاب کے شاہد ہوں گے اور وہ مشہود ہوں گے انہوں نے ایک ہی تفسیر لی ہے اور اصل کلام میں بہت سی تفاسیر موجود ہے کہ جمعہ کا دن شاہد ہے اور عرفے کا دن مشہود ہے انسان کے اندام اس پر شاہد ہے اور انسان مشہود ہے یا انسان شاہد ہے اور قیامت کا دن مشہود ہے یا نبی شاہد ہے اور اس کا امت مشہود ہے قرآن کا پڑھنے والا شاہد ہے اور قرآن مشہود ہے احسن الکلام میں یہ مختلف تفاسیر لکھی اور اس میں پھر تطبیق کیا ہے کہ الفاظ مطلق ہے اس لیے یہ تمام تفاسیر یہاں پر مراد ہیں الفاظ مطلق ہیں مقید نہیں ہے خامہ کیسا قتل اصحاب الاخدود و قتل ہلاک دکڑیشی صیغہ مجہول لگا نا اصحاب الاخدود و اخدود والا کند والا خندقن والا
النار ذات الوقود، خندقون والا النار ذات الوقود چې پکې اورو د بلیدو لرګو والا، اکندې و کندو کې اور بلګړو کنه، النار کندې وي اور والا وي، ذات الوقود چې لرګو خشاک والو، اذ هم علیها قعود کله چې دی علیها داغې په غاړو داغې د پاسه نه داغې په خوا کې قعود ناستو، لاندې کندې دی په پاس ناستي تماشې کول مؤمنانو ته ویشتله. دا یو دور تېر شو، یو ډېر لوی جنګ شو په دې کې، او دا د یهودو د عیسایانو منځ کې دا جنګ شوی دی، دې دواړو منځ کې دا جنګ شوی دی. باندې لوی لیکل شته دی، عرض القرآن وګوره سید سلیمان ندوي، هغې زمانه هم ښودې ده، دا نږدې وخت کې شوی دی اسلام ته، هغې کې هم پې وضاحت شته دی. اور خدا کی نام پر لڑے جانے والے جنگ ہے، یو کتاب دی د هغې انګلیش ترجمه د اردو کې، کیرن آرمسټرانګ، او چا لیکلي صلیبي جنگ ہے. صلیبي جنگ کې څوک هم کوي هوی به دا ځکه چې دا ډېر زاړه جنګونه دي. اذ هم علیها قعود کله چې دی د هغې په سایډونو باندې په غاړو ناستو تماشې کولې، خلک یې ورته ویشته، عیسایان یې ویشتل. وهم على ما يفعلون بالمؤمنین شهود، عیسایانو خپل دور مؤمنانو نصرانیانو صحیح مؤمنانو، عیسایت خو دی الله راویسته چې تحریف یې وکړو، یهودیت هم الله خراب شو چې اسلام الله خراب شو چې دی یهودیت راویسته، اسلام ټول اسلام. وهم على ما يفعلون، او دی په خپلو کارونو باندې چې کولې بالمؤمنین د مؤمنانو سره شهود و حاضر و تماشبین و کتلې. وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحميد، وما نقموا، او دی دا کافر دی بد نه ګڼل منهم د دغه مؤمنانو نه الا ان مگر صرف دا خبره دی په دې وجه بدی شول، یؤمنوا بالله چې دی ایمان راوړو په الله العزیز الحمید چې زورور دی او ستایل شوی دی، په دې وجه بدی شول صرف خا په څه وجه چې ایمان دی ولې راوړل دی، په ایمان په وجه خاطر د وجه خو دشمنه. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم الذي له ملك السماوات والارض والله على كل شيء شهيد. الذي عزيز حمید دا الله غزاد دی چې په ایمان لري، توحید فی تصرف و توحید فی العلم، چې هغه په اختیار کې بادشاہ د اسمانونو دی او د ځمکو، او الله په هر څیز باندې گواه دی، خبردار دی. صدرم آیت د 9 آیت پورې په دې آیتونو کې د اصحاب الاخدود حال ذکر دی، دا دنیوي تخویف دی. قتل اصحاب الاخدود، د ابن عباس رضی روایت نقل دی چې قتل په قرآن کریم کې د دعا په محل کې د لعنت په معنی باندې دی، لعنت په معنی ښه دین نه ذکر کوي، تاریخ بالکل نه ښیي، اور دومره پاڼه خوشې پرته نه څه پکې ولیکئ که نه. نن د هلاکت په معنی باندې د لعنت په معنی باندې تفسیر قرطبي لیکي، النار ذات الوقود، وقود تاسو پیژنئ وقود مخکې تیر شوی دی، سورة البقره کې تیر شوی دی لفظ چې خشاک د هغې څه دی خلک، وقودها الناس، دا هغه وقود دی که نه، وقد وقود اور بلولو ډېر لرګي او خشاک. اذ هم علیها قعود وهم علی ما یفعلون بالمؤمنین شهود، دا دی بے رحمت اشاره ده. ابن کثیر دا واقعه د صحیح مسلم و مسند احمد و جامع سنن ترمذی په حواله نقل کړی ده چې دا په نجران کې تیره شوې ده، او دا د عیسی علیه السلام او د نبي سلم ترمنځ د فترت زمانه وه، د عیسی علیه السلام نه مخکې نه وه، وروسته وه، د هغه امتیانو سره شوې. یا موحد راهب د یو هلک ته، دا صحیح بخاري کې هم د حدیث تفصیلا شته، په پټه باندې توحید تربیت ورکو، هغه باچا له بته باچا هغه جادوګر مړ کېده که نه، دی اختصار کړی دی، هغه وایي چې هلک وګوره ذهین په دې عمل کې چې زه در خپل جادو منتر یې وښیم، نو یو ماشوم هلک یې وکتل، نابته راته نو لاره کې چې ته یو ځل د هغې نیک سړي سره میلاو شوی دی، نو هغه له هم ته راته دی بل له هم ته راته، تفصیلي حدیث دی دلته کې تفصیل نشو کولی.
چېرته به دا راهب بیا پوه شوی دی، دا جادوګر پې پوه شوی دی چې یاره دی خو هغه علم سره کینی د عیسی علیه السلام د امتیانو نه وروستی سړی دی، یعنې د هغه په دین دی په اسلام باندې دی، دی پې پوه شوي دي که نه. دعوت هم شروع کړی او ورسته یو بلا غونډه راغوتې وه، خلکو ویشته ونه تلل چې دوله ګټه راپرېښې، هغه بسم الله ویلې یا لا اله الا الله ویلې نه هغه مړه شوې ده. خبره باچا ته تلې ده، هغه نیولې دی که نه، کسانو ته یې حواله کړی دی چې دی غره ته بوځي یا دریاب ته ولې، واقعیت دي مختلف پکې، هغه تباشي وي دی بیا راغلی بهر کې ابدیلی کی، هغه دعوت شروع کړو، ډېرو خلکو توحید قبول کړو. کله چې بادشاه ته پته ولګي نه د استاد په اره دوه ټوټې کړو، دوه ته کتله په میانه دوه ټوټې کوله، او ډېر کوشش نه وروستو دی په خپل غشو وویشتو او شهید یې کړو. دی اختصار نه کار اخیستی، هغه ورته ویې زه به هله مرمه، بادشاه ته ویې ته خو غشي راولې چې ته دا کلمه ووایې او بیا دا غشي وولې نو زه به هلې مړ کېږم. نه خو کلمه ووایې دی وویشته چې ته کلمه ووایې نو ټولو خلکو کلمه ووایې، بس هغه بیا دغه موحدین او دغه خلکو نیوله بیا ورته ویشتله سوځولې. تفصیلي حدیث وګورئ صحیح بخاري کې موجود دی، دا د هغې وخت نه دی ځکه چې مخکې ویلې شوي څو ځله ویلې شوي دا څه اورېدلی دی. وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزیز الحمید. نقمو دا د دشمنۍ سبب ته اشاره ده ښه دی آیت کې چې دې دشمني نه وه، انتقام یې نه اخیسته، بدي نه شول، صرف په دې وجه بدي شول چې د خلکو ولې ایمان راوړی په الله، مسلمان ولې دی، بس په نوم یې مسلمان دی که نن بس وي ختم یې که. دا د ډېر پخوانه دا دشمني را روانه ده د مسلمان سره. پیغمبر لا نو وی چې زاړه مسلمانانو نه غم خلکو سېزلي دي، تلې په دار خېجولي دي، دا چا پرېښي نه دي، نه پرېږدي، دا کافر داسې دي په ځمکه د الله دین او د الله والا خلک نه پرېږدي، شیطان بچي دي که نه، د ابلیس نظام چلول غواړي. نه هغه الله چې بادشاہ د اسمانونو دی او د ځمکې، صحیح بادشاہ خو هغه دی سړیا، هغه په هر څیز باندې خبردار دی. نه دلته کې رد شرک فی تصرف باندې، توحید فی تصرف بیانېږي، رد دی په شرک فی العلم باندې، توحید فی العلم ثابتوي چې یو ذکر شي متضاد باندې بره دي. یاد ساتئ شهیدون دا د الله تعالی صفت دی، دا د نبیو د مؤمنانو دپاره هم استعمال شوی دی. هغه بیا د هغې معنی کې نه دی کوم چې د الله دپاره دی، د مؤمن د انسان او د الله په صفت کې ډېر فرق دی. یاد ساته علی کل شیء شهید، نو په دې وجه سره علی کل شیء راغلی دی، دا کې فرق دی. ها علی کل شیء شهید څوک دی؟ الله. قتل اصحاب الاخدود، مارے گئے کائیا کودنے والے، النار ذات الوقود، آگ ہے بہت ایندھن والی، اذ ہم علیہا قعود، جب وہ اس پر بیٹھے، وہم علی ما یفعلون بالمؤمنین شہود، اور جو کچھ وہ کرتے ہیں مسلمانوں کے ساتھ اپنی آنکھوں سے دیکھتے. وما نقموا منہم الا ان یؤمنوا باللہ العزیز الحمید، اور ان سے بدلہ نہ لیتے تھے مگر اسی بات کا کہ وہ یقین لائے اللہ پر جو زبردست ہے تعریف والا. الذی لہ ملک السماوات والارض واللہ علی کل شیء شہید، جس کا راج ہے آسمانوں میں اور زمین میں اور اللہ کے سامنے ہے ہر چیز. قتل اصحاب الاخدود، قتلا یہ تیسری شاہد سے متعلق ہے. تیسرے قتلا ای لعنا، الاخدود بمعنی خندق، خد اخدود، النار اس سے بدل الاستعمال ہے، الوقود ایندھن. اصحاب الاخدود سے مراد وہ مشرک بادشاہ ہے اور اس کے حواری مراد ہے، یعنی اس کے کافر دوست جو اہل توحید کو خندقوں میں جلاتے تھے. کہتے ہیں ایک بادشاہ تھا جو ایک صنم کی عبادت کرتا اور لوگوں کو بھی اس کی عبادت پر مجبور کرتا تھا. اس نے بڑی بڑی خندقیں کھود کر ان میں کافی ایندھن ڈلوا کر آگ بھڑکائی. جو شخص بدھ کی پوجا سے انکار کرتا اسے اس آگ میں ڈال دیا جاتا. یہ دوسرا واقعہ ہے. اسی اثناء میں ایک عورت کو پکڑ کر لائے جس کی گود میں بچہ تھا. یہ بھی صحیح حدیث میں موجود ہے. اس عورت سے انہوں نے کہا کہ اگر تو بدھ کی بات نہیں کرے گی تو تیرا بچہ آگ میں ڈال دیا جائے گا. مگر اس عورت نے ان کی دھمکی سے کوئی اثر نہ لیا اور شرک پر رضامند نہیں ہوئی. آخر ظالموں نے اس کا بچہ چین کر آگ میں پھینک دیا. قریب تھا کہ عورت کے دل میں کمزوری آ جائے
اور صنم کے آگے سجدہ کر جائے۔ بچے نے آگ کے اندر سے آواز بلند کی، اندر آ مادر کہ من اینجا خوشم، گرچہ در ظاہر میان آتشم، کہ بے کٹ کے آگ میں کود جا، میں اگرچہ بظاہر آگ میں ہوں لیکن میرے لیے آگ باغ و بہار بن چکی ہے۔ چنانچہ اس عورت نے بھی آگ میں چھلانگ لگا دی۔ یہ بھی اسی حدیث کا آخری ٹکڑا ہے، آپ کو انشاءاللہ مل جائے گا صحیح بخاری میں۔ اذ ہم علیہا قعود، جب وہ مشرک خندقوں پر بیٹھے تھے اور مسلمانوں کے ساتھ جو کچھ کر رہے تھے اس کو آنکھوں سے دیکھ رہے تھے۔ کتلے و خوند تھے اگستو عمدہ سے فیضا مکہ کے جوڑا ہوا نبی صلی اللہ علیہ وسلم زمانے کے مزے بے اگستے خوند بے دے اگستو جدی مومنان بک درد نہ چیغی و کوکی والی دیلے بے خوند ورکو۔ وما نقموا منهم الا ان يؤمنوا بالله العزيز الحمید، وما نقموا، اور ان سے بدلہ نہ لیتے تھے، انتقام نہ لیتے تھے، مگر اسی بات کا کہ وہ یقین لائے اللہ پر جو زبردست ہے تعریف والا۔ یعنی ان مسلمانوں پر ان کی غیظ و غضب کی وجہ صرف یہ تھی کہ وہ شرک کو چھوڑ کر صرف اللہ تعالیٰ کی وحدانیت پر ایمان لا چکے تھے، جس طرح آج ہندو کہتے ہیں کہ یہ مسلمان ہم سے بے دین اور مرتد ہو گئے ہیں، ہم ان کو واپس لے آئیں گے۔ تو یہ پرانی بات ہے۔ وہ اللہ جو سب پر غالب ہے، ہر خوبی کا مالک اور حمد و ثنا کا مستحق ہے۔ الذی لہ ملک السماوات، یہ توحید کا بیان ہے علی سبیل الترقی۔ وہ ساری کائنات کا بادشاہ ہے، سارے جہان میں اسی کا تصرف و اختیار نافذ ہے۔ وہ عالم الغیب اور حاضر و ناظر ہے، اس لیے حاجات و مشکلات میں مافوق الاسباب صرف اسی کو پکارو اور اسی کے سوا کسی اور کو مت پکارو۔ ان الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جہنم ولهم عذاب الحریق۔ ان الذين کسان فتنوا المؤمنین تنگی مومنان سڑی والمؤمنات و مومن خزم د ایمان د وجه تنگی، ثم لم يتوبوا بیا توبه نو کاږي د خپل کارنا، فلهم عذاب جہنم، غید پر عذاب د جہنم دے، ولهم عذاب الحریق، غید پر سزا د اور سوزون کی۔ دی آیت کې د صورت د دعوی تاکید دے، هغه چره تخویف ته چې اصحاب الحدود په شان د موحدینو سره معامله کی، او آیت عام نه کنه نم یو سړی مؤمن تنگی کنه اسی به تنگی، مؤمن خدا تنگی اوس خلکو سره دی دغه شی به موبایل سیب شی انټرنیټ شی به اسی به تنگول کی، ټلیفون نو مسکال او بدنامه تنگول کی، تنگی خدا قتل خبر نه کړي، قتل ولا خډر لعنتی دی، اخو اعظم گناہ ده، اکبر الکبائر ده، چې دا چلګینو توبه نو کاږي دله پر عذاب د جهنم ده۔ مومنان تنگی، مومن خد تنگی، بلیک میل کی ہے، ٹارچر کی ہے، لعنتی دی لعنتی۔ لم یتوب بیا در خپل خبر نه ګرځي، اشاره ده چې اخلاص په توبه سره د کافر ټول ګناونه معاف کیږي، دې کله اخلاص وکړي، حقوق العباد هم معاف کیږي د کافر ها، او توبه په دې شرط قبلي کې چې د غرغره نمخ کې به خپل شرایط دي۔ ولهم عذاب الحریق، د کافرانو عذاب د دې عمل سره موافق ہو، ځکه دی مؤمنان سوزولیو ندی بل د سوزی کی۔ اور دیمو جملہ دا اول جملے تفسیر دے، ولهم عذاب الحریق دا اول جملے وضاحت کی، اند جہنم عذاب په حریق سره وی، جہنم سزا څنګه ده، الګه په لرګو به وي، په پړو به وي، په لختو نه سوزي به الته، یا اول عذاب په نورو قسمونو سره دی، دویم په اور سره دی۔ اول عذاب و جهنم ال د رنگ پرنګ ماران دی، لړمانان دی، ټکونه دی، ودا هغه به خوري کنه، ما ول ټکونه ورګي، ازغیدار خوراکونه ورګي، دا غزان له قسمه قسم عذابونه دی۔ دویم دا چې سوځي به په اور باندې، دا ټول خطرناک دي۔ ان الذين فتنوا المؤمنین، تحقیق جو دین سے بچلائے ایمان والے مردوں کو، والمومنات عورتوں کو، ثم لم یتوبوا فلهم عذاب جہنم، پھر توبہ نہ کی تو ان کے لیے عذاب ہے دوزخ کا، ولهم عذاب الحریق، اور ان کے لیے عذاب ہے آگ لگے گا۔ اور وہ پورے نخلی ان الذین فتنوا المؤمنین، یہ تخویف اخروی ہے، جن کفار و مشرکین نے مومن مردوں اور عورتوں کو محض توحید کی وجہ سے مختلف قسم کی تکلیف اور ایذا میں مبتلا کیا، اور پھر اس کے بعد توبہ نہیں کی اور ایمان نہیں لائے، ان کے لیے جہنم کا اور سخت ترین عذاب آگ کا ہے۔
روح المعانی میں لکھا ہے فلہم عذاب جہنم بسبب کفرہم ولہم عذاب الحریق بسبب فتنتہم المؤمنین والمؤمنات، کفر کی وجہ سے جہنم کی آگ ہے، جہنم کی سزا ہے، اور مومنوں کو تنگ کرنے کی وجہ سے آگ کی سزا ہے، آگ کی۔ آج بھی جو لوگ مسلمانوں کو، مومنوں کو، عورتوں کو اور مردوں کو اغوا کرتے ہیں، انہیں ٹارچر کرتے ہیں، ان سے زبردستی پیسے لیتے ہیں، ان کے لیے بھی یہی آیت ہے۔ ان الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الانهار ذلك الفوز الكبير، یقینا کسان چې ایمان راوړل دي او نیک عملونه کړي دي، دوی دپاره جنتونه دي چې بهیږي د هغې د لاندې دریابونه، انهار معنی دریابونه کوم، نیرونه نه دریابونه، عربی کې خو نیر ته نیر نه وایي که نه، خو زمونږ شیوخ وایي چې معنی ده ولې نیرونه، ټیک د صحیح معنی کې ذالک الفوز الکبیر، دا لویه کامیابي ده، دا ډېره لویه کامیابي ده، بشارت دی د آیت کې خوشخبري د مؤمنانو ته چې مؤمنه ته ټینګې خلک ورونه بلي کندې کنې تا ولي ټکوي دی، خو لیکن ته ټینګې په خپل ایمان باندې نه ستا دپاره ګوره دا بدلي دي، ګوره رستو نه شي، او دا ډېره لویه کامیابي ده، ځکه تا ډېر لوی کړو کړی دی، ډېر لوی همت یې کړی، لویه حوصله دې کړې ده چې تا وکتل سمیه په میندو شوه لیکن ته ټینګې رستو شوې نه، ستا دپاره لویه کامیابي ده۔ تا وکتل چې ابوجهل بلا مؤمنانو ټکول، بېزتۍ وله وکړې، لیکن ته بیا هم ټینګې، ته نه رستو کېږې، نه ذالک الفوز الکبیر، تا چې کوم بدله درکړې ډېره لویه کامیابي ده۔ ان بطش ربک لشدید، یقینا ستا د رب ګرفت او نیول ډېر سخت دی، ګورې ډېر سخت دی، ګورې دواړو دپاره یره ده، که مؤمن دی نه ده دپاره م یره ده، او کافر دی د هغه دپاره خو ده ده۔ انه هو یبدئ ویعید، یقین هغه الله، انه هو، یقین دغه الله چې دی یبدئ اول ځل پیدا کوي، اول ځل پیدایش کړی، ابتدا یې کړی، ویعید په دوباره به هم کوي، روز قیامت ته خبره بوتله که نه، وهو الغفور الودود، هغه الله بخونکی دی، الودود محبت کوونکی دی ډېر، ذو العرش المجید، ذو العرش عرش والا دے، المجید و عزت والا دے۔ 12 نه 14 پورې دې آیتونو کې د الله تعالی قدرت او صفات ذکر دي، ها داغه قدرتونه او داغه صفات ذکر دي، داغه کارونه او داغه صفاتونه۔ الودود په معنا د فاعل دی، یعنی د خپلو دوستانو سره مینه کوونکی دی یا رحم کوونکی دی، ٹھیک ہے، د فاعل په معنی واخلي، یا د مفعول په معنی دی، مؤمنانو ته محبوب دی، ودود مومن ته محبوب دی، مفعول شو کنه، یا د فاعل په معنی دی نه محبت کوونکی، دا د فاعلی معنی کې دی، مفعولی دی که نه بل ته محبوب دی که نه۔ المجید په دې قرائت کې د الله تعالی صفت دی، یعنی هغه فضل و کرم کولو کې بے انتہا کریم دی، فعال لما یرید، فعال ډیر کوونکی دی، فعال دی که نه، فاعل فعال صیغه د اسم تفضیل زور دی پکې، ډیر کوونکی دی، لما دا کار یریدو چې اراده وکړي، دغه مخنیوي څوک نشي کولی چې د الله پاک پلاننګ ناکامه کومه، پاسه سړی یهود نن سبا په دې اختر ټولو دجال ته لاره واري او زه سړی هغې خپل ټایم دی راځي به دې کې ځان ډېر ستړی کړي که نه، دا نه کېږي۔ ان الذین آمنوا وعملوا الصالحات، بے شک وہ لوگ جو یقین لائے اور نیک عمل کیے، عامل الصالحات، لہم جنات تجری من تحت الانہار، ان کے لیے باغ ہے جن کے نیچے بہتی ہیں نہریں، ذالک الفوز الکبیر، یہ ہے بڑی مراد ملنی، یہ بشارت اخرویہ ہے، جو لوگ ایمان لائے، نیک کام کیے اور اپنے دین کی خاطر ایذائیں برداشت کی، ان کے لیے نعمتوں کے باغ ہیں جن میں تمام انواع مشروبات کی نہریں جاری ہوں گی، دوزخ سے بچ جانا اور ایسی نعمتوں کے باغوں میں داخل ہو جانا بہت بڑی کامیابی ہے جو قیامت کے دن مومنوں کے لیے مخصوص ہوگی۔ ان بطش ربک لشدید، بے شک تیرے رب کی پکڑ سخت ہے، یہ دوسرے شاہد سے متعلق ہے، دوسرے شاہد سورت میں جو دوسرا شاہد گزرا نا یہ اسی پر ہے۔ آخرت مومنوں کو جنت میں داخل کیا جائے گا اور کافروں کو دوزخ میں، جس طرح قیامت کا وعدہ نہایت سخت ہے، والیوم الموعود، اسی طرح کافروں پر اللہ تعالیٰ کی گرفت بھی نہایت سخت ہوگی، وہ دنیا میں کفر و شرک بھی کرتے رہے، قیامت کے دن اس کا ان سے انتقام لیا جائے گا۔
انه هو يبدئ ويعيد وهو الغفور الودود ذو العرش المجید فعال لما يريد. انه هو يبدئ، بے شک وہی اللہ کرتا ہے پہلی مرتبہ، اس نے پہلی مرتبہ خلق کی ہے، ابتدا کی ہے، ویعید، اور دوسری مرتبہ بھی کرے گا، وهو الغفور الودود، اور وہی ہے بخشنے والا، محبت کرنے والا، ذو العرش المجید، مالک عرش کا بڑی شان والا، فعال لما یرید، کر ڈالنے والا جو چاہے۔ انہ هو یبدئ ویعید، یہ بھی دوسری شاید سے متعلق ہے۔ اللہ تعالیٰ ہی پہلی بار سب کو پیدا کرنے والا ہے اور وہی سب کو دوبارہ پیدا کرے گا۔ وہ توبہ کرنے والوں کو بخشنے والا، فرما برداروں سے محبت کرنے والا، عرش عظیم کا مالک، بڑی شان والا ہے، وہ ان تمام خوبیوں کا مالک ہے، لیکن فعال لما یرید بھی ہے، وہ جو ارادہ فرما لے اس کو پورا کرنے والا بھی ہے۔ اس میں تخویف اخروی کی طرف اشارہ ہے۔ هل اتاک حدیث الجنود فرعون و ثمود، آیا راغلی تا خبر واقعہ د لخکروں، راغلی تا آپ یقین راغلی، فرعون و ثمود، فرعونیانو و ثمود و ثمودیانو، آو جی راغلی دے۔ ولسم و تلسم آیت دے آیتونو کی دنیاوی عذاب دو نمونے ذکر کی، اور مقصد دے دنیاوی تخویف تے خواہ۔ اگر فرعون سر رسول شو د مصر اغا، اگر سمودیانو سر رسول شو چې د باډې نه ډېر مضبوط و، فرعون چې بادشاہي ډېر مضبوط و، لښکر ډېر مضبوط و، د مکې فرعون او د مکې باډي بلډر تا سره بسې کېږي؟ تا لږ سوچ کړی دی؟ تا ځان نه فرعون جوړ کړی دی، باډې نه مضبوط کمزورې مومنټ ټاکې، مال دې ډېر دی لکه د فرعون په هر معامله کې نه سم شخه۔ بل الذین کفروا فی تکذیب، بلکې کسان چې کافران دي، کافران شوي کفر کړی، فی تکذیب، په دروغ ګڼلو کې دي، په دروغ ګڼلو کې اخته دي، نه مني فرعون و سمود ته پیش کا، نه مني سړی قرآن نه مني۔ والله من ورائهم محیط، والله اللہ من ورائهم د دین چاپیره محیط، را ګیرون کې دی، ګیرا چون کې دی۔ بل هو قرآن مجید، بلکہ دغلوے د قدر والا قرآن دے، عزت والا دے، مجید مجد ماجد عزت والا دے کنا دے، نه مني دا کتاب سپکتے سا، نہ دا سڑے سپکتے، فی لوح محفوظ، و بلوح محفوظ کے دے، کم زے کے پروتے دا گورا، نہ معمولی کلام دے، دا اللہ بولی دا سکے۔ نور دسم و شلم دے آیتون کے زجر او دا عذاب سبب ذکر دے، چا عذاب دی سکی دا اولی سکی، قرآن نمانی گا نیرہ، دا قرآن تعلیمات نمانی، من ورائهم محیط، دا دینا ہر طرف مراد دے، دکا چی ورا اطلاق بطولو طرفونو باندی کی گی، چاپیر دا دینا مخ کے رست ہوتا، کلا ورا مخ کے تے بھی کدر رست ہوتا ہوئی، نمانگ زکا ہوئی چاپیرا، اشباہ و نظائر نہ دے، احاطہ کا ان کے دی اللہ پہ علم و قدرت و عذاب کی بدی گری۔ بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ، 21-22 آیت دے آیتوں کے تو قرآن کریم صدق ذکر سے گوڑا رشتی نے کتاب دے، معمولی کتاب نے گوڑا خواہ دا قرآن مجید دے، قرآن مجید دے، محفوظ ان تغیر و تبدیل و شیطانہ دا فزق نہ محفوظ دے گوڑا خواہ، انا نحن نزلنا ذکر و انا له لحافظون۔ حل اتاک حدیث الجنود، کیا پہنچی تجھ کو ان لشکروں کی خبر ہو، فرعون و سمود، و فرعون اور سمود کے، بل الذین کفروا فی تکذیب، کوئی نہیں بلکہ منکر جھٹلاتے ہیں، واللہ من ورائہم محیط، اور اللہ نے ان کو ہر طرف سے گھیر رکھا ہے، بل ہوا قرآن مجید، کوئی نہیں یہ قرآن ہے بڑی شان کا، فی لوح محفوظ، لکھا ہوا ہے محفوظ میں، لوح محفوظ میں۔ حل اتاک حدیث الجنود، یہ پہلے شاید ہے سے متعلق ہے، جس طرح آسمان سب کو محیط ہے، سب پر چھائے ہوئے اور وہ اس سے کہیں بھاگ نہیں سکتے ہیں، اسی طرح اللہ تعالیٰ ان سب کو محیط ہیں، وہ اس کے عذاب سے بچ نہیں سکتے۔ فرعون و سمود الجنود سے بدل ہے، کیا تمہیں فرعون اور سمود کا قصہ معلوم نہیں کہ کس طرح انہوں نے عناد و سرکشی سے ہمارے پیغمبروں کی تکذیب کی اور مومنوں کو گناہ گو و ایذاء میں مبتلا کیا؟ وہ تمہیں پتہ ہے کہ نہیں ہے؟ مکہ کے فرعون کو پتہ ہے کہ نہیں؟ مکہ کے سمود و باڈی بلڈروں کو پتہ ہے کہ نہیں؟ وہ ذرا پتہ لگے کیا ہوا ان کے ساتھ، تو وہی حشر تمہارا ہونے والا ہے۔ استفہام تقریری ہے، یعنی ان تمام باتوں کا علم ہے، حل بمانے قد، تمہارے پاس آ چکا ہے، تمہیں پتہ ہے، معلوم ہے۔ اس وقت
فرعون کی لاش وہ نمودار نہیں ہوئی تھی، بہت بعد کے زمانے کی ہے، لیکن اس کی تاریخ محفوظ تھی، لوگوں کو پتہ تھا کہ ایک فرعون وہ ڈوب گیا تھا پانی میں۔ بل الذین کفروا فی تکذیب واللہ من ورائہم محیط، یہ بھی پہلے شاید سے متعلق ہے۔ اس قدر بیان و تذکیر کے بعد تم نصیحت میں ہوتو کو تا خدای بلارے کڑے پدار نشے کا نا کہ مثل نصیحت نو ہوتو رکھو، اس قدر بیان و تذکیر کے بعد اب کوئی شبہ تو باقی نہیں رہا، مگر وہ پھر بھی تکذیب کرتے ہیں، بلکہ تکذیب میں منہمک ہے۔ اللہ تعالیٰ ان کو دنیا اور آخرت میں اس کی سزا دے گا، وہ ان کو احاطہ کیے ہوئے ہے، اس لیے وہ اس سے بھاگ نہیں سکتے، جس طرح آسمان سب کو محیط ہے۔ سورۃ الرحمن کی آیت کا حوالہ دیا ہے، یا معشر الجن والانس ان استطعتم ان تنفذوا من اقطار السماوات والارض فانفذوا، اے انسانانو پیریانو کی چرے تاسو وس برشی کنا او تختے نظمک و اسمان دا کنارونا نزے و تختے تاسو نشے تختے دے مگر پا اختیار سلطان او اختیار ساسو اشتنا چتا زی دا اوبونا و دا اوچینا چرتا زی کائناتونا چتا بار وطی شی واپس برا کوزے گے خلا کے بتا سو بیا واپس برا اخ دے آسمان نہ ہونے شے وتے اسما کنا کبر شے آسمان نہ ہوتے شے سو قبل اس کرے تے لڑ نال تا ہم تا آسمان دے جدا آسمان ہونے دے۔ بل هو قرآن مجید فی لوح محفوظ، کوئی نہیں یہ قرآن ہے بڑی شان کا، لکھا ہوا ہے لوح محفوظ میں۔ یہ بل الذین کفروا فی تکذیب سے متعلق ہے، بل هو قرآن مجید، یہ بل الذین کفروا فی تکذیب سے متعلق ہے، کافر اس قرآن کو جھٹلاتے ہیں، نہیں بلکہ یہ عالی شان کتاب ہے جو ان کی دسترس سے بالس ہے، دسترس سے دیلاس و تنرسی، ان کے عناد و تعنت کی وجہ سے ان کے دلوں پر مہر جباریت لگا دی گئی ہے۔ اس کی تائید میں لکھا ہے بل زین لهم سوء عملهم وصدوا عن السبیل۔ آگے فی لوح محفوظ، یہ قرآن ایسی لوح میں ثبت ہے جو شیاطین کی دسترس سے محفوظ ہے، ان کی پہنچ سے محفوظ ہے، دسترس پہنچ، لاس رسے دے کنا دست لاس ہوئی کنا دستہ دستانہ، اور اس میں کسی قسم کا تغیر و تبدل نہیں ہو سکتا۔ امام نافع ایک مشہور قاری ہے، قرات میں محفوظ مرفوع ہے، محفوظ ہے، محفوظ نہیں ہے، یہاں پر تو فی حرف جر واقع ہوا ہے نا، فی لوح محفوظ، صفت اور موصوف یہ دونوں اعراب میں اور معنی میں ایک دوسرے کے تابع ہوتے ہیں، فی کی وجہ سے حرف جر ہے، لیکن ان کی قرات میں محفوظ ہے، تو قرآن مجید محفوظ وہاں سے متعلق ہے، اور قرآن کی صفت ہے، یعنی قرآن ہر قسم کے رد و بدل سے محفوظ ہے، قرآن مجید محفوظ، یا کافروں سے محفوظ ہیں وہ اسے سمجھ نہیں سکتے۔ قال الشیخ رحمہ اللہ، شیخ حسین رحمہ اللہ پر حوالہ دیا ہے، سورۃ البروج میں آیت توحید الذی لہ ملک السماوات والارض، نفی شرک فی التصرف، لفظی معنی تو گورا والسماء ذات البروج، قسم دے پاسمان چ برجن والدے، والیوم الموعود، قسم دے گواہ دا غرض چ وعدے کړی شوی دا، وشاہد و مشہود، گواہ دے قسم دے پہ حاضر دن کی روزے راتون کے روزے، و مشہود آغا روزے بانے قسم دے گواہ دا چ حاضری و تکولی شی، قتل اصحاب الاخدود، ہلاک دکلی شی خندق والا کند والا، النار ذات الوقود، چپور کیو بلیدل والا لرگو والا، اذ هم علیہا قعود، کلچ دی پغاڑو باندے ناستو داغی پغاڑو، النار ذات الوقود چپکی وورو بلیدل لرگو والا، آغا کندو والے تباہی چپائے کندو کی وورو باقی کندو کی وورو ہاں لرگو والا، اذ هم علیہا قعود، کلچ دا اصحاب الاخدود داغی پغاڑو باندے ناستو داغی کندو پغاڑو باندے ناستو، اس مربوط شو، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود، وهم دا اصحاب الاخدود دی على ما يفعلون پاغ سوچ دی کول بالمؤمنین دا مومنان سر شهود تماشبینو وزیرو قتل ہوتا، وما نقمو دا کافر دا اصحاب الاخدود بد نگنی انتقام ناخلی منهم دا دے مومنانونا، الا ان مگر صرف پا دے وجہ یومنو چی دے مومنان ایمان روڑی پا اللہ، پاغ اللہ چی عزیز و حمید دے زورور دے استائل شوی دے، دا دے دا وجہ دا مومن بدیشی چکل بزا دے پور سیزم، الذی آغا اللہ لہو ملک السماوات، چی دا پہ اختیار کے بعد شاید اسمانو ولڑو دزم کی دی، آغا اللہ من لے دے گورا دا با گناہی نو،
واللہ علی کل شیء شہید، اللہ ہر چیز نه خبردار دی، گواه دی. الله ته پته ده ته چې څه کوې، الله ته پته ده چې ته زما د وجې دا پلان کې دل اذیت ورکوې، زه به تا برابروم. ان الذین فتنوا المؤمنین، یقینا کسان چې تکلیف ورکوي مؤمنانو له، مؤمنو سړو او ښځو له، افتنان د مؤمن د ایمان د وجې کوي. فتنه کې چې تنګي مؤمن اذیت ولا ورکوي، ټارچر کوي. مؤمن سړی تنګي، مؤمن ښځه تنګي، لکه نو جنکې تنګي یې بیسا. ثم لم یتوب، بیا توبه نه وباسي د خپل کار نه، نه صبرېږي، فلهم عذاب جهنم، دی د پر عذاب د جهنم دی. ولهم عذاب الحریق، دی د پر عذاب د سزا د اور سوځونکي. ان الذین آمنوا، یقینا کسان چې ایمان راوړی دی، په خپل ایمان ټینګ دی، خلک یې تنګي پراپیګنډې کوي، لیکن دی ټینګ دی، د ایمان نه وړي او نیک عملونه کوي، د سنت مطابق عملونه کوي، بدعات نه کوي، په خپل سنت باندې ټینګ دی. د دې دپاره خوشخبري وره، جناتون، الله وي جنتونه به ول ورکوم، جنتونه تجری من تحت الانهار، چې بهیږي جاری د هغې د لاندې نهرونه ولې. ذلک الفوز الکبیر، دا ډېر لویه کامیابي ده، د ډېر لوی همت او لوی حوصله کړې وه، لویه بدله وي الله ورکوم. ان بطش ربک لشدید، دا مخالفین دی وایي ستا د رب ګرفت ګوره ډېر سخت دی، یقینا ستا د رب ګرفت ډېر سخت دی. انه هو یبدئ و یعید، یقینا هغه اول ځل پیدا کوي، ابتدا یې کړی، و یعید دویم ځل باندې بیا هم کوي، پیدا کول به کوي. وهو الغفور الودود، هغه الله ډېر بخونکی دی او ډېر محبت کوونکی دی. ذو العرش المجید، د عرش مالک دی، د العرش المجید، عزت والا دی، شان والا دی. فعال لما یرید، هغه الله ډېر کوونکی دی، هغه څه چې اراده یې وکړي، څه چې وغواړي بس کېږي. هل اتاک حدیث الجنود، تا ته ویما آیا راغلی دی تا ته خبر دغې لښکرو، راغلی نه دی څه راغلی دی جی، هغه فرعون یادوم، دغه لښکر یادوم، سمود و سمودیان مضبوطو، هغې خبر راغلی، بالکل راغلی. بل الذین کفروا فی تکذیب، چې خبر راغلی نقل نه کار واخله که نه، هغه څه شو نه. بل الذین کفروا فی تکذیب، بلکې هغه کسان چې کافران شوي دي په دروغ ګڼلو کې اخته دي، لګیا دي، تکذیب کې اخته دي، ګوره نه مني. ته د ډېر فرعون او سمودیات کې خدا فرعون هغه فرعون نه مني، دی وی زه غټ فرعون یم. والله من ورائهم محیط، الله چاپېره دی نه ګیرا چونکې دی، را ګیرونکی دی له عذاب کې به را ګیري. بل هو قرآن مجید، بلکې دا هو قرآن دی عزت والا، دا دی چې تکذیب کې اخته دی نه مني. قرآن کې د فرعون کی صدا نه مني، فرعون د فرعون نه صبرېږي، سمود د خپل کفر نه صبرېږي. دا موجوده دا قرآن دی عزتمند دی، عزت والا دی. فی لوح، په تختو کې دی، محفوظ، محفوظ په لوح محفوظ کې دی، محفوظ دی.